یو صحابی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام څخه پوښتنه کوي، یا رسول الله اريد ایوسع فی رزقی، اے د الله رسول زما زړه دا غواړي چې ماته الله تعالی فراخ رزق راکړي. د دې لپاره یو ترتیب راوشه. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته ادم علی الطهارت یوسع فی رزق، همیشه په اوداسه باندې ګرځه، همیشه پاکه زندگی کوه، د هغې په خاطر به الله تعالی ستا په رزق کې اضافه وکړي. او همیشه په اودازه ګرځېدل دام تقوا ده، او همیشه پاکه زندگی کول دام تقوا ده. نو معنا دا چې د زندگی د مشکلاتو حل دا ټول الله تعالی په تقوا او په خپل دوستی کې ایښی دی. او زموږ د اکابر او عجیبه تقواوی کولې، زموږ د اکابر او عجیبه زندگی وه. حضرت عمر رضی الله عنه د نیمې دنیا حکمران دی. د حضرت عمر رضی الله عنه مدینې منورې ته د شام څخه غنیمت رالی. په هغه غنیمت کې تیل دی او د تیلو ډبی دی، او حضرت عمر رضی الله عنه مسجد نبوي کې د صحابو په مابین کې ور تقسیموي، او د ده په حکومت کې او د ده په نصرت کې د ده بچی عبدالله ابن عمر دی. د حضرت عبدالله ابن عمر د سر د بیشتان لږ غټ دی. نو هغوی چې کله هغه تیل تقسیموي، هغه د تیلو ډبی تقسیموي، نو کله کله د لاسونه په دې تیلو باندې غوړس، او چې کله غوړ سي هغه په دې خپلو څڼو په دې سر پورې وموږي، په دې خاطر چې زما بیشتان په دې باندې غوړ سي. حضرت عمر رضی الله عنه چې کله ورته پام سو باره دې بیشتانو کې لاس ور بند کی، ورته بچې دا ستا بیشتان د مسلمانانو د بیت المال ډیر شوق مند، او ستا بیشتان دا شوق لري چې د مسلمانانو په بیت المال باندې غوړ سي. د غسې در سر نیولی راوستئ، نایي ته کښېنوئ، ورته ته یو ځل دا بیشتان ځینې لیرې کا. هغه نایي سر ور وخرایې، د سر خریلو څخه وروسته بچې ستا دپاره دغه زندگی در هغه زندگی ډېره خیر ده، ځکه دا د مسلمانانو بیت المال دی، او دا د مسلمانانو حق دی، او ستا بیشتان د بل د حق ډېر عادي دي. نو ستا بیشتان د بل په حق باندې لړلي در دې ستا دپاره دا خیر دی چې ستا په سر دا بیشتان وجود نه ولري. زموږ اکابرو به هغې زندگی هغې په تقوا کې په دې شکل باندې تیرول، او د هغې پر بنیاد به د الله تعالی تعلق د الله تعالی محبت د ځان دپاره خپلاوی. حضرت ابراهیم ابن ادهم د خپل کلي صدر عمانه پورې یو مرکب یو حیوان په کرایه باندې ونیوی چې دا صرف د دې خوا کرایه ده، زه به در هغه ځای پورې ځان رسوم. چې کله در یو ځای پورې ولاړې، نو د لاسه سی پر آس باندې سپور دی، یا پر هغه حیوان باندې سپور دی، خوب غلبه ور باندې وکړه، د غمچینه یا کم شی چې د ده په لاس کې وغې د لاسه سیلس. چې لږ ولاړې باره ځان ته فام سو، ښه سفر یې کړی. د هغې څخه وروسته د هغه حیوان سره شو سو، حیوان یې پر غځې باندې وتاړې، پر پښو باندې رالی رالی رالی، هغه شی خپل پیدا کړې، هغه غمچینه یې واخیسته، بېرته پر پښو ورغلی، پر حیوان باندې سپور سو. یو چا ورته وویل، حضرت دونه ستړیا دی ولې برداشتوله؟ خو حیوان در سره و، حیوان به دې راګرځوئ. ورته وایي، سړی، ما دا حیوان د خپل کلي څخه د عمانه پورې د یوې خوا کرایه کړی دی، چې زه به پر دې حیوان باندې صرف د دې خوا حرکت کوم، او د هغې خوا به حیوان زما په کار باندې نه وي، هغې خوا به حیوان زما په خدمت باندې نه وي، او د هغې خوا به د حیوان تک زما د یو غرض او مقصد پر کولو دپاره نه وي. نو که چیرې زه د هغې خوا بېرته حیوان په دې غمچینه پسې را وګرځوم، نو چې کومه وعده مې کړې ده او په کومه معاهده چې ما د حیوان په کرایه اخیستی دی، نو هغې معاهدې بیا مخالفت راسي، او چې د کومې معاهدې مخالفت راسي، د انسان په تقوا کې بچی کمی راځي، او چې په کومه تقوا کې کمی راځي، د الله تعالی سره تعلق او دوستي ورځ په ورځ کمیږي. زموږ اکابرو او زموږ سلفو زموږ بزرگانو د الله تعالی د دوستۍ او د الله تعالی د تعلق په دې شکل باندې خیال ساتي. حضرت معاذ رضی الله عنه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره پر یو مرکب پر یو حیوان باندې سپور دی. حضرت معاذ قسم خوري، زما په خدای قسم چې یو حیوان باندې زما او د پیغمبر په مابین کې بل شی نه و، الا مؤخره الرحل، دا د کجایوې یو لرګی په مابین کې ولاړ دی، مخ ته سپور زو شاته سپور. زما د غوږو د پیغمبر څخه اورېدله، او زما د زړه و دماغ د پیغمبر د خولې څخه حفظ کوله دا خبره. ورته چې کله درې ځای پورې ولاړو، په لاره کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام راته وایي، وایي اتدری یا معاذ ما حق الله علی العباد، معاذ په دې پوهېږې د الله تعالی پر دې بندګانو کوم حق دی؟ امارت الله و رسوله اعلم، الله د الله رسول په دې باندې ډېر آګاه دی، ما ته نه را معلومیږي.
ورته د الله تعالی دی راته وایي چې د الله تعالی پر دې بندگانو باندې حق دا دی چې بندگان به زندگی د الله تعالی په تعلق کې د الله تعالی په محبت کې د الله په رابطه کې تیروي. ورته د هغې تعلق نتیجه او ثمره دا ده د مځکې پر مخ د هغې علامه او ښکارواله دا دی چې بنده به د الله تعالی په طاعاتو کې زندگی تیروي او د ګناه څه به ځان ګوري او د شرک څه به ځان ګوري. چې کله دا اعمال وکړو دا بنده د الله تعالی په تعلق کې دی او دې بنده د الله تعالی حق ادا کوي دا د الله تعالی پر دې بنده باندې حق کړو. ورته د هغې څه وروسته وایي اتدري ما حق العباد علی الله دا در معلومیږي چې د بنده بیا پر الله تعالی باندې څه حق دی. اے مارت اللہ و رسوله اعلم اللہ دا اللہ رسول پا دے دیر خبر تھی و درات علی معاذا دا اللہ تعالی دا بندہ بیا پر اللہ تعالی دا حق دے چی اللہ تعالی با دا بندہ دا آسان حساب و کتاب پر شکل باندی جنت لورن نباس. اور تو چی کل بندہ دا اللہ تعالی حق پر زی کی اللہ تعالی در بندہ دیر وفادار دے اللہ تعالی در بندہ دا حقوق و دیر خیال ساتی اللہ تعالی در بندہ پا وعدہ کی دیر زیاد پالون کے دے نو بیا اللہ تعالی دا اغی بندہ حق یقینی پر زی کی. مادر تویل دا اللہ تعالی تعلق دا اللہ تعالی محبت دا دا اغا چا سر دے چی دا کم چا زندگی پا تقوی کی تیرسی نو دا تقوی پا خاطر اللہ تعالی دا اغی دا مشکلات و حل پیدا کئی د تقوا په خاطر د هغې الله تعالی د رزق پریشانی لیرې کوي او د تقوا په خاطر الله تعالی د هغې د جنت د ننوتلو بندوبست کوي. او که زه دا وایم چې د تقوا په خاطر الله تعالی د دې بنده دعا په دنیا کې نه